السلام علیکم، زه یم عباس او تاسو ګورئ د لایو پیټیک. ملګرو نننی کلاس زمونږ د پری سایټس په باره کې دی چې مونږ پری کم تصویران چې دي چې په هغې کاپي رایټس نه وي هغه مونږ څنګه ډاونلوډ کولی شو، د کوم ځای نه ډاونلوډ کولی شو. اکثر مونږ تصویران ډاونلوډ کړو هغه مونږ په ویډیوز کې استعمال کړو یا په نور څه سایټس کې استعمال کړو، فیسبوک کې استعمال کړو، په هغې کاپي رایټس راځي، هغه نه شو کېږي. نو زه تاسو ته نن داسې دوه سایټس ښیم چې د هغې نه تاسو بالکل پری تصویران ډاونلوډ کولی شئ. او یو درته داسې سایټ ښیم چې په هغې کې به تاسو ته هر نمونه تصویر میلاویږي. یو نیم تصویر داسې په هغې پسې مونږ ګرځو هغه مونږ ته نه میلاویږي. یو درته داسې سایټ ښیم چې د هغې نه تاسو چې څرنګه تصویر تاسو غواړئ هغه به تاسو ته په هغې کې میلاویږي. نو راځئ ځو ګورو چې دا کم کم سایټس دي. نو که تاسو خپل ګوګل کولاو کوئ، ګوګل کروم تاسو کولاو کوئ، نو په دې کې زموږ سره اولنی کم سایټ چې دی هغه دی پکسل بی کم سایټ چې دی که تاسو دا سرچ کوئ ګورئ PIX زما سره دا دی به سرچ کې ما مخکې سرچ کړی زما سره راغی د سپیلینګ ته یې وګورئ PIXABAY.com پکسلبی. که دا تاسو سرچ کوئ نو دا به ستاسو سره اوپن شي دغه رنګې. نو په دې کې تاسو ته هر نمونه تصویران میلاویدی شي. که تاسو لاندې وګورئ دا پکې جنرالي کوم تصویران چې دي هغه پکې تاسو لیدی شئ. په دې کې تاسو ته مختلف که دلته تاسو څه نمونه سرچ کوئ لکه زه سرچ کوم چې ایپل، نو ما ته د ایپل HD تصویران ایپل کمپیوټر ایپل دغه هم میلاویدی شي او ایپل کم د خوراک چې کومه مڼه ده هغه هم تاسو ته میلاویدی شي. دلته تاسو ته هر نمونه تصویر HD کوالټۍ کې میلاویدی شي. که تاسو د هغې سایز ځان ته چینج کول غواړئ چې موږ ویټ یې داسې پکار دی، هایټ یې داسې پکار دی، کیټګري پکې ګورئ، صحیح ده. او نور که تاسو اوس په دې کې یو ایمیج دی، یو فوټو هم دی، فوټو او ایمیج خو یو شی دی، خو که تاسو د ایپل مطابق ویډیوز هم غواړئ نو په دې کې تاسو ته ویډیوز هم میلاویدی شي. تاسو په ویډیو کلیک کوئ دا شارټ ویډیو تاسو ته په دې کې میلاویدی شي، دا تاسو ډاونلوډ کولی شئ. او بل په دې کې بل کوم آپشن چې دی السټریټر دی، چې د السټریټر مطلب چې کوم ډیزاین شي په السټریټر باندې، په فوټوشاپ باندې په دې باندې ډیزاین شي هغه هم تاسو ته میلاویږي. نو دا داسې یو سایټ دی چې د دې نه تاسو تصویران بالکل پری ډاونلوډ کولی شئ. که زه اوس په ایمیج باندې کلیک کوم او دلته بله څه کیټګري سرچ کوم لکه زه سرچ کوم بال BALL بال، تاسو دلته وګورئ تاسو ته فوټبال راوالي، بالونه مالونه به درته راوالي. که بل زه داسې ګران شی څه سرچ کوم چې زه ووایم چې اوشنز نو یې تاسو ته به دا اوشنز دی راوالي. نو دا زموږ سره یو داسې سایټ دی چې د دې نه بالکل پری، که تاسو په دې تصویر باندې کلیک وکړئ او دلته به تاسو ته آپشن راشي پری ډاونلوډ، په پری ډاونلوډ کلیک وکړئ دا تاسو ته کوالټي ښایي چې تاسو یې په څومره کوالټۍ کې ډاونلوډ کول غواړئ. نو دلته های کوالټي پکې هم ده، لو کوالټي پکې هم ده او مینیمم کوم کوالټي چې ده هغه پکې هم ده میډیم. نو تاسو یې که په ډاونلوډ باندې کلیک وکړئ دا به ستاسو سره ډاونلوډ شي. دلته ستاسو نه که دا تپوس کوي چې ته ریبوټ یې، نو وایي نه یم، روبوټ خو زه نه یم، زه انسان یم بھائی. دلته که راشئ تاسو وګورئ دا تصویر ستاسو سره ډاونلوډ شوی دی، زموږ سره بالکل په هغې کوالټۍ کې HD ډاونلوډ شو. دویم کوم سایټ چې زموږ سره دی هغې ته ورځو هغه دی Unsplash. دا زما سره په سرچ کې پروت دی، سپیلینګ ته وګورئ UNSPLASH Unsplash.com. دا سرچ کوئ دا زموږ سره دلته په دې کې مې په لکاو تصویران زموږ سره پری میلاویدی شي. که په دې زه سرچ وکړم دا زما سره Unsplash کولی شو. په دې کې هم تاسو ته مختلف کیټګري 3D تصویران میلاویدی شي او پیشن، فلم، فود، ډرینک او د هیلث مطابق او د نیچر مطابق. د دې هم دقه طریقه ده، تاسو دلته په تصویر باندې کلیک وکړئ دا تاسو د دې ځای نه د دې Unsplash نه تاسو پری تصویران ډاونلوډ کولی شئ. خاجي اوس دریم نمبر کوم سایټ چې دی هغه دا دی ما سرچ کړی لکه تاسو ته به خیال وي PINTEREST پینټرست. دا یو سایټ دی، د دې زموږ سره اپ هم میلاوي. که تاسو خپل پلی سټور ته لاړ شئ هلته دا سرچ کوئ تاسو د هغې ځای نه هغه اپ ډاونلوډ کولی شئ. دا به تاسو ساین ان کوئ، مطلب یا د ګوګل سره یا د فیسبوک سره د هر څه سره. که زه اوس په دې باندې کلیک کړم نو زما دا به الریډي ساین ان وي. دا اوس زما د ګرافکس ورډ کوم ID چې ده دا په هغې کې ساین ان دی. نو دا تاسو سیمپل څنګه چې خلک فیسبوک
فیسبوک ساين ان کوي، په جیمیل آی ډي ورته هم رغولی شئ. او دا تاسو کله آی ډي جوړوئ نو په هغه ټایم کې به دا تاسو نه تپوس هم کوي چې تاسو کوم کیټګري والا تصویران خوښ دي، مطلب څه کرکټ والا خوښ دي، فوټبال والا یا نارملي دي څه تصویران تاسو خوښ دي، نو هلته تاسو هغه کیټګري سرچ کولی هم شئ. اوس په دې کې زه تاسو ته ښیم، په دې کې تاسو ته هر نمونې تصویر دلته میلاویدی شي. که تاسو په دې کې خیال وکړئ په دې کې هر نمونې تصویر دلته دی. اوس دا سایټ ما تاسو ته ولې خو دا داسې سایټ دی چې په دې کې هر نمونه تصویر میلاویږي. اوس یو نیم سایټس داسې په هغې کې تصویران نه میلاویږي، خلک ګرځي یاره وایي چې دا تصویر ما ته کم ځای میلاو شي، نو دا پینټرست داسې سایټ دی په دې کې تاسو ته تصویران به هر نمونه میلاوي. که تاسو هسې سرچ وکړئ چې داسې څه تصویر به چې هغه به مونږ ته نه میلاویږي، نو هغه به هسې پکې زه مون سرچ کوم، مون دا یې د مون هر قسمه سپوږمۍ تاسو ته خیال ښکاري دا به تاسو ته دلته میلاو شي. اوس یې ټیټو ډیزاین وی تاسو ته یې مون ټیټو ډیزاین پکې هم دي، سمال دا په لاسو باندې سمال هسې مونیز دي، د هغې بیا کیټګریز هم تاسو ته میلاویږي. لکه اوس په مون کې دا دی پارمین، سټار او بیوټیفول او بیهنډ ایئر او دا لوشې کیټګریز پکې تاسو ته میلاویدی شي. که اوس دا تاسو دلته نور څه داسې سرچ کوئ چې مطلب کارس، دا خو زه هسې سمپل سرچ کوم که نه، ستاسو به په هغه ټایم کې تاسو ته د څه ضرورت وي نو هر نمونه تصویر تاسو ځان نه ایچ ډي بالکل. اوس دا سایټ چې دی په د دې یو نیم تصویر کې ایشو راتلی شي، خو ما خو چې د اوسه پورې څونه تصویران د دې نه ډاونلوډ کړي نو داسې څه ایشو پکې نه وي راغلی. زه خو په خپله ویډیوګانې جوړوم، ویډیوګانو کې مې استعمالوم، داسې په یوټیوب کې مې استعمالوم، په هر ځای کې داسې څه ایشو پکې نه وي. دا تاسو ځان نه د دې ځای نه ډاونلوډ کولی شئ. که تاسو دلته ډاونلوډ ایمیج په دې دا کم درې ټاکې چې تاسو ته درکړي دي، که په دې باندې تاسو کلیک وکړئ د دې ځای نه تاسو ډاونلوډ ایمیج باندې کلیک کړئ، دا تاسو ځان نه د دې ځای نه دا زما سره ډاونلوډ شو. صحیح ده، د دې ځای نه تاسو ښه په اسانه باندې دا ډاونلوډ کولی شئ. او په دې کې بل خبره دا تاسو پکې خپل هم ګیرلي جوړولی شئ، خپل تصویران پکې هم اپلوډ کولی شئ. تاسو که ګورئ دا پکې ما د ګرافیک ډیزاینینګ مطابق تصویران خپل اپلوډ کړي دي. دلته که تاسو پلس باندې کلیک وکړئ، پین او بورډ یو بورډ وي، لکه په بورډ کې بیا ډېر شی تصویران تاسو ځان نه داسې یو کیټګري وي، او پین چې دی دې کې به یو تصویر اپلوډ کولی شئ. تاسو په دې کې تاسو خپل تصویران هم اپلوډ کولی شئ. او بله خبره دا ده چې د دې نه تاسو هر نمونې تصویر تاسو بس صرف سرچ کوئ، په دې کې چې هر نمونه سرچ تا وکړو هغه تصویر به تا ته د هغې مطابق رالي. کار والپیپرز یعنې بس تاسو یې د ډاونلوډ کولو طریقه ما تاسو ته وښوده، دلته به کلیک کوئ، ډاونلوډ ایمیج به کلیک کوئ، دا به تاسو سره ډاونلوډ شي. که تاسو سره لیپټاپ نه یا پی سي نه نو تاسو د دې اپ په موبایل باندې د پلی سټور نه انسټالولی شئ او په هغې کې خپله آی ډي لاګین کړئ او د هغې ځای نه تصویران ځان نه ډاونلوډ کولی شئ.